پاکم سر کړم په دې سادینونو کې او په دې سپیدارو کې ناشته د خیر او مزور شوم او د روپے مخ می پستر کو نلی دا په کار دي چې واده می کړی اوس په مل شپږ لس بچی ګرځې دي دا به کیږي سو وی ماما زه په خپل راي زلمی ما او الله کرا سر په جیب د روپے دره کم لګي جیبونو کې منګکان ټوپونه وي د نيسته د لاسه هې دې بیخ د منګکو باسي دیم ځان جوارو تو غنمو ترسي چه زه خو یاره نو په بټۍ کې خښتم نشم اچولی اخر دا به کیږي څه چم ته لاندې نشم ښکته کېدی نو ماما زه په خپل هم خرګاډی نشم چلولی څه وکړو یو ترکیب مې ذهن ته وایي نو قرآن خو په کې کار ضروري دی د قرآنه داسې چل دی چې زه به کار کومه قسم به پې خورم ته به پې دستخط کې ته به ورسره دوه قسمه خورې او نو وخورم خو چې پیسې پیسې پکې شته که نه په دروغ دي خو دنیا پیسې دي بس داسې چل دی چې د نن نه پس دی زه نه ماما او نه مې څه خورې په هغه وخت کې به زه ستا پردي سړی ما ته به کاکا لالا چاچا دي ټیک وي لکه بارۍ سړی بارۍ سړی دي دری کړي دې کم اس کم چې دینو په زوست پیتو زر روبو دي راځه وس پرانه تلی وی تا ته خو زما ډیره تمی وی چې تا نه بزول وی بنجر جوړو ما اوس په میار څه پسین لا و شو وی شکر دې چې مانی را لمه ما اچھا غالي انا اغه يوم مقرته ملو شو نه غچرګ او بچي دي مونني وو نو ماما څنګه ني وو ته بخپل دا غړ سړی ته ونني وزه ته خدای به انصاف نه زه خود درونه ته خو سپکي کنا په کار جوړ غټه شوی ور پسې دا څنګه غړ خو نه واغ نه کامیاب شي پکې دا څنګه غړ خو نه چرانی ولي میواله ماما دا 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 ماما ما غا صدر دې سګو او نو ما خو چې یو ټوټل ده نو سپور تکم زما چې څومره خیال چې هغه چرګ مې نیول کنه ما چرګ دې مونږ نیول او پتا باندې مې ما گزارو کو زما خیال دې هغه نه کې ما نه پاتې شو اه اے ماما خو دې دې بیخ تا ساده رو بس او نو یې مې دا چلو کنه چې ځان خو تیس تپاس تا پیش تپاس شو نه لکه سمارټ کزا دا نو دا ګیډ بچنګ سمارټ دې خانان خو پهلوانانی کنه خانان خو تیار خولی پهلوانانی واسکټ په واچ ټو په پسر کې مزار خو سمارټ را سمارټ کنه اوروز چې هغه ته ورته دا یو ټکی پکې نشم کولی سمارټ زکه چې ځان صاحب می خطرې سمارټ کول خو په هیڅ حالت ځان نشم خو البته واسکټ او ټو په وخت مزیدار په سر کم او نوې تورې سپلې بم را پخوم چې ارسه کې کنه نو رستا و هغه چې داخله دوکه کو کنه نو نو خپل ټکی راځه مسلمان قدم نشم غشتي راپرو نظام نو پیسو د پاره خبر سکونو
او داس شادام خو کړی دی کنه او شکر دی او کله پورې قسمونه ګورې به او داس څو خوړی تازه تازه نه ډول نو خوړی راځي خدا دا دا چرته مخامخ دکان ته ورځي هغه ته ماما دا یو لس روپو یو کانډول خورا ته واچوا تا کسی ور واچو توت خودی کنا سم اگر ډیر خو واچو کنا سترګې هم پټو بس بچی آو بس بس کنا آو دا واله ماما نو قاشو قرا کدا بولی بوټو سم او دا وبا په کې واچو کنا دا وبا دا وبني دا سرکه دا سرکه ها خا خیال یو ټول ټول خو ور واچو کنا دا زا شاګر دی او جی اخو ته پاګه دی ور واچو لمه ماما ما ته ورو خبزم لګ واچو دا وبزر سم یہ سر پن مزہ کرا کرا تو سر کلا مڑا ہاں بس بس تیرے دا سی دا پیٹرول بوتل دسو ہاں دیکھو تو پوری ہوا چور ما تو سو کیرو کی تو تا نے پی جانا ما اس تا سو گاونڈی مجی نو واسے زیاتی کیرو کی ماما غریب ما یو چما شپرا اے ول گرم دسو بللا چھ بھی تو پرے کلا ما مسے چما چوا دے ما والے رکی زہر لال نے کی خورا دی مال گپ کے لگا کمرہ ماما ہو خیر دیتا مچائے شور یہ چر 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 مچائے شور یہ چر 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 ولې پیسې راکې شابه ماما دا پیسې واخله مالې بقایا راکا څه بقایا ما دا له شروع کړو رخصه هم نو پیسې دا کفا کډول زه کولو ما یو کډول ما دې کول دا زمړه ما زمارورا لس کم سلو پېم دې سر کیږي وباسا الکه کله دې راکړې دې ننه دې راکړې اخو دا وړو چې درته نو ما دې رسول لور درنکو پاکانو چې ما سره نو ما نه درکو دې هغه ته په خوده باغورو کې مې نه درکو ما سر خونیشت یار یارو زما دې په خوده قسمی چې رسول لوټ می درکته را با وڑی الله کله که په ایمان مو پر نه کا ما دې را عزت وکړه بس بس کته ته خوده ور ټولټ ګوره ما ګور دي چشمو ته می ګوره دی واس کټ می ګوره د څه کمزور سړی هونه ما پښلک ته لس کم سر لوټو لګي خو په خوده مې دې قسمی چې می درکو اے مشه دا زمو د تیری غټ خان دې بیش دا غټ خان مو کوله راکه او کوزو سرکاری غلو خو بیا روان دی او دې کټا سرته وګوره دا تورې نه کې پیل وګوره مچې مخ کې دم په پنجداري کې والے ما خدا د عبدالرحمن دکان دی والله کې رانه نور داسې تیر کې سرمن بدن نن جدا کوم څو کې بچي وای خو په مړه ما په کټا نه بازار وخت په پیو پیسې خواړه خو دې به خو باسه خیر ماران چا چی ودی وای ما سلام علیکم جی وعلیکم سلام څه دې پکارو او جی دن نراتو شده خورا دا این رو رسا ما پسر سکه دا خوبه بیمسا پسر پسر لگی دلی نو خود در مگره وقتی کنه پندوش پیت روپه تا ما پسر سکه چه منگ پسر دی لکه تاره دی شیو دا نو چی غریبی نو رو رسا سوکا ما دا خوب اخپل گورا سودا لما او رو رو دونا پیسی ما تا دی جا ما سر رو پا پنج زاری دی وحی روکی دا رچر وکا نا چی او دو کاتنی پیپسی راکا او یو کاتن چیزی نو پی راکا ولی نا جی ولی نا زخو والار ساسو خدمت تیم بلکل دا دیو والی جی را دی دا والی او یو مل پی کاتن امرا دا راکا روکی دا والی جی درکوم دل دو دیو پی درکوم دا بارا سر اوڑی ولی نا ماما ولی نا دا والی جی بل چا وختم
مجيدا يا رونا انا وقت كي غير ما دمن غا بقايا راكا يا تشي بقايا اوش بدل هذا زر فلور درك كان غير بقايا راكا انا ما له ديك الزر لور راكا منافقه يا فوت بدي استاد من البيمان دغ انت زر لور درك تاك غورو السكريم وركول السكريم ما ورو لا السكريم وركول منافقه تو ما لك الزر لور يا زما دي بطل جلال قسم جدا قسمنا مخه منافقه مريب انا خدي له جواب ورك كي سو كلا فردي خول بطول خلا درك ما بي جندلي دي نمخ كم تا په پنجه داري کې واره ير کي گزا ته درو غيما دا الو خو ما سره خير مار دي غريب او ما ته ته و خره قسم الله کمال نه وځي اي ماما دا زم د کلی غټ خان دي ما دي قران شريف وځي دا ستا د کلی غټ خان نه دي دا ستا د کلی غټ غل دي دا څو دواله رشتہ داري اي ما سره ورو دا دوه په تاسو مخ کې راغلي وې بلان کوچي دا ورنا چې په خو دا څه درګر کوي وې ورته ما وې ما ما قران دې وې چې دا اے بې ایمان ته نه وې نه نه خدای رو ته نه وې قران وای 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 و